اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن چې زموږ کوم کلاس دی د ټیک ټاک شاپ باره کې، نو دا ډېر زیات امپورټنټ دی او په دې کې ډېر زیات ملګري زما ته پوښتنه کوي. نو مال چې په دې باندې زه تاسو له پراپر لیکچر ریکارډ کوم. اصل کې زما کوشش دا و چې زه تاسو له په سورسینګ باندې نن ویډیو ریکارډ کوم، ځکه چې موږ پروډکټ هانټینګ کمپلیټ کړو، بیا تاسو ته ما پروډکټ لیسټینګ هم کړو چې څنګه پروډکټ لیسټینګ کیږي. خو په دې کې ډېر زیات ملګرو ته پوښتنه کول مال چې دا تاسو ته اول زه کلیر کوم چې تاسو ته پته ولګي چې ټیک ټاک شاپ کې موږ اکاونټ جوړو، نو د هغې دپاره څه ریکوایرمنټ دي. ان شاء الله زه به تاسو لپاره یو ټیک ټاک شاپ اکاونټ هم جوړ کړم چې تاسو ته آیډیا وشي چې موږ څنګه پریکټیکلی یو اکاونټ جوړو. خو ټیک ټاک شاپ چې کوم دی هغه په میټا پیس کې دی، نو ریګولر پکې چینجز راځي. خو تاسو به دې چیزونه نه هېرېږئ. ډېر سمپل طریقې سره اکاونټ جوړېږي، دا شانته لیسټینګ او دا شانته د هغې پروډکټ هنټینګ او دا شانته ان شاء الله سورسینګ به موږ پر روان کلاسز کې وایو. تاسو ته به د سورسینګ هم آیډیا وشي ټیک ټاک شاپ دپاره پروډکټ څومره په اسانۍ سره سورس کولی شو، او د ډېر کم بجټ نه موږ دلته خپل پرایویټ لیبل یا وایټ لیبل بزنس سٹارټ کولی شو. او کوم سټوډنټس زموږ تیر کلاسز نه کتلي هغه تاسو کتلی شئ زموږ په چینل کې. او دې نه علاوه ستاسو دپاره یو ګډ نیوز دا دی چې موږ په ټیک ټاک شاپ، والمارټ، ای بی، شاپپای او امازون کې انټرنشپ هم ورکوو. چې کوم ملګري داسې او غواړي او هغه ایکسپیرینس وي او هغو ته جاب پکاري، نو تاسو زموږ سره جاب ته اپلای کولی شئ. نو تاسو کې ډېر ملګرو به تپوس کاوه د اکاونټ د ریکوایرمنټس لپاره. تاسو ته پته ده چې په هر یو پلیټفارم کې خپل مارکیټ پلیسز دي. اوس که موږ ټیک ټاک شاپ ساین اپ پیج ته راشو او دلته موږ کلیک وګورو، دا د یونایټډ سټیټ لپاره موږ کریټ کولی شو. خو دلته که تاسو وګورئ دلته نور کنټریز دي چې په هغه کې هم تاسو د هغې نه د ټیک ټاک شاپ اکاونټ کریټ کولی شئ. او باقي نور هم مختلف مارکیټ پلیسز دي. او د دې نه علاوه یو څو کنټریز نور هم دي چې د هغې نه موږ کریټ کولی شو. خو موږ خبره کوو د ټیک ټاک شاپ اکاونټ د ریکوایرمنټس لپاره، ځکه دا زموږ دپاره د ټول نه ضروري چیز دی چې موږ اول دا وپېژنو. نو موږ به راشو که موږ د یو اس اے دپاره د ریکوایرمنټس معلومات وکړو، نو ډېر سمپل طریقه ده. ګوره یو دا دی چې موږ انډیویجوال اکاونټ هم جوړولی شو، موږ بزنس اکاونټ هم جوړولی شو. خو موږ چې کله هم جوړو موږ بزنس اکاونټ موسټلی جوړو، که هغه موږ د یو کې دپاره جوړو یا د یو اس دپاره موږ جوړو. اوس تاسو ته پته ده چې په انډیویجوال او بزنس اکاونټ کې صرف دا فرق چې موږ یو کې ال ال سی اټیچ کوو، یو موږ په انډیویجوال ډیټیل باندې جوړو، څنګه چې موږ په امازون کې اکاونټ جوړو. او دا شان په یو کې هم دا خبره ده، که موږ په ال ټي ډي ډیټیل باندې جوړو نو هغه به زموږ بزنس اکاونټ وي، او که موږ په انډیویجوال ډیټیل باندې جوړو نو هغه به زموږ انډیویجوال اکاونټ وي. و چې کله موږ په یو اس کې اکاونټ جوړو نو موږ ته به پاسپورټ یا ډرایوینګ لایسنس پکار وي. په دې کې تاسو ته یو چیز پکار دی، که تاسو سره پاسپورټ یا ډرایوینګ لایسنس وي. او دا غینه علاوه زموږ چې کوم د ال ال سی ډاکومنټ دلته زه د بزنس اکاونټ خبر کوم، کوم ته چې موږ پروفیشنل اکاونټ هم وایو. موږ سره د ال ال سی ډاکومنټس په ال ال سی کې به خامخا زموږ سره ای ان چې کوم دی ای ان نمبر پکاري، ای ان به زموږ دلته غواړي. او دغه شانته اس اس ان نمبر زموږ پکاري. تاسو ته پته ده چې د دې مطلب دی سوشل سکیورټي نمبر. د دې نمبر موږ ته اخري لاس 4 ډیجټس پکاري. او د دې نه علاوه موږ ته بینک اکاونټ پکاري، فون نمبر پکاري، ایمیل پکاري، ایډریس پکاري. اوس چې موږ په ټیک ټاک شاپ کې اکاونټ جوړو نو موږ دا خپل ډیټا پټ کوو. سم ټایمز کله کله موږ نه وغواړي چې تاسو ډاکومنټس اپلوډ کړئ، نو موږ کله کله ډاکومنټس اپلوډ کوو، د هغې څه ویریفای کېږي. او سم ټایمز زموږ نه دا غواړي چې ستاسو ډرایوینګ لایسنس نمبر څه دی، ډیټ اف برث څه دی، ډیټ اف ایکسپایري څه ده، زموږ نیم غواړي، فرست نیم، لاست نیم، دا چیزونه غواړي. او سم ټایم په اکاونټ په ویریفیکیشن کې لاړ شي نو بیا د هغې دپاره موږ ډاکومنټس به زموږ سره موږ هغه هم اپلوډ کولی شو. نو تاسو به دې چیزونو ته نه دغه کوئ. په دې کې به ځان نه کنفیوز کوئ. که تاسو ته ټیک ټاک شاپ غواړي ډاکومنټس به اپلوډ کوئ، چې نه غواړي تاسو چې کومه ډیټا غواړي تاسو به هغه صرف پټ کوئ. اوس په دې کې د ټول نه ضروري چیز دا دی چې ستاسو کوم ډرایوینګ لایسنس وي او دغه شانته بینک اکاونټ وي او یا نور ستاسو چې کوم کریډنشل وي. تاسو به ډېر زیات کوشش کوئ چې باقي د ایډریس په ډېر زیات خیال ساتئ چې هغه ایډریس سیم وي. خو تاسو بزنس ایډریس یا مثال کې تاسو د ویر هاوس ایډریس ورکوئ، هغه تاسو ډیفرنٹ ورکولی شئ، مسله نه کوي. ډېر زیات ملګري به دې کنفیوز وي ټیک ټاک شاپ زموږ نه ایډریس ځان له غواړي، خو تاسو به په ایډریس کې ځان نه کنفیوز کوئ. مثلا د بزنس ایډریس او تاسو په ډاکومنټس باندې ایډریس چینج وي نو دا مسله نه کوي. خو موسټلی که دا ټول چیزونه باندې ایډریس سیم وي نو ستاسو اکاونټ به ډېر اسانۍ سره ویریفای کېږي. بل زیاتره کسان دا معلومات کوي چې موږ اس اس ان د یو کس استعمال کوو او ال ال سی د بل کس استعمال کوو. لکه کېږي داسې یو اکاونټ تاسو جوړولی شئ چې تاسو د چا نه اس اس ان راواخلئ ال ال سی د بل چا یوز کوي. خو ان فیوچر که چېرته هغه په ویریفیکیشن کې لاړ شي یا د ټیک ټاک شاپ پالیسي چینج کړي او تاسو اکاونټ دومره ګرو کړی او سیل پې تاسو راغلی او بیا نه ویریفای کېږي نو بیا به تاسو ته مشکل وي. نور اکاونټ جوړېږي فلحال، که تاسو ال ال سی د بل چا یوز کوي او اس اس ان د بل چا یوز کوي نو په دې اکاونټ جوړېږي.
او دغه شان کو تاسو بزنس او کو دغه شان تاسو بانک اکاونټ اٹیچ کوئ نو بانک اکاونټ تاسو د بل کس اٹیچ کولای شئ. خو ښه خبره دا ده چې بزنس بانک اکاونټ تاسو صرف د هغه کس اٹیچ کړئ چې د کم کس په ډیټیل باندې تاسو اکاونټ جوړ کړئ. که تاسو سبا له د پینډینګ تاسو سبا له د پیمنټ څه ایشو راځي چې تاسو هغه ډېر په اسانۍ سره ریزالو کولی شئ. اوس کوم په یو کې اکاونټ جوړولو په یو کې تاسو په پاکستان ډیټیل باندې اکاونټ جوړول شي یا په افغانستان په ډیټیل باندې تاسو جوړول شي. الته زموږ سره د اس اس ان دا مسله نه، الته اس اس ان نمبر نه، الته موږ صرف ال ټي ډي جوړو او د ال ټي ډي نه علاوه موږ نور چې کوم زموږ ریکوایرمنټس غواړي لکه تاسو په پاکستاني پاسپورت باندې ساين اپ کولای شئ. خو موږ چې کوم کار کوو کوم یو کې د پر اکاونټ جوړو نو موږ هغه د یو کې په کریډنشل باندې جوړو او دا شان د یو اس اکاونټ موږ د یو اس په کریډنشل باندې جوړو. ګوره دا میټر نه کې تاسو ته ما په اولي کلاس کې دا ویلو چې تاسو د پاره د ټول نظری خبره ده چې تاسو سکل خي. و زموږ سره د ټیک ټاک شاپ دومره اکاونټس چې موږ په خپل نشو هندل کولای اسې زموږ سره پراته دي. نو بار موږ کوشش کوو چې مارکیټ نه داسې کسان ځان تراولو چې هغه کار وکړي، کلاینټس ته کار وکړي او ځان ته څه فایده وکړي. نو اصل چیز دا دی چې تاسو سکل برابرۍ، تاسو ته سکل نو تاسو ته ان شاء الله کلاینټ خامخا ملاويږي، تاسو ته به اکاونټ راځي. کغه د یو کې اکاونټ کې د یو اس اکاونټ نو مین چیز دا دی چې تاسو په سکل باندې فوکس وکړئ. او که تاسو ته د ویډیو نه یادېږي فایده کېږي دا ګورئ، کني نور ویډیوز پسې ګورئ، تاسو ریسرچ کوئ، خپل ریسرچ د چیټ جی پی ټي نه هیلپ لري. دا شان د څومره پلیټ فارمز دي د خپل یونیورسيټیز دي چې دا غینه تاسو بالکل فری لرنینګ کولای شئ. نو د ټیک ټاک شاپ هم خپل اکیډمي ده، دا غینه تاسو انلاین لرنینګ کولای شئ. په اسانۍ سره هر څه باندې هغه خپل ویډیوز ورکړي. نو دا بیسیک ریکوایرمنټس مال چې تاسو سره په دې باندې ویډیو کوم چې تاسو ته آیډیا وشي چې موږ ته څنګه ریکوایرمنټس پکاري. د کې د ټول نظوري چې کوم دی ډرایوینګ لایسنس یا پاسپورت دی، اس اس ان نمبر دی، د باندې خو تاسو انډیویډوال اکاونټ هم جوړ شي. او که تاسو د بزنس ډیټیل نو به ډېر زیات خې تاسو بزنس اکاونټ جوړ شي بنسبت د انډیویډوال اکاونټ. نو بزنس اکاونټ کې به تاسو ته ډېر زیات فائدې. تاسو په کې خپل ټریډ مارک رجسټریشن کول شي، برانډ رجسټری به کول شي. څومره چیزونه موږ په امازون پرایویټ لیبل دي چیزونه کې کول هغه موږ په ټیک ټاک شاپ کې کولای شو. نو دا یو بیسیک ویډیو ان شاء الله موږ چې کوم روان ویډیوز وایو هغه کې ډېر زیات اهم ټاپکس موږ ډیسکس کوو. موږ به دا وایو چې موږ پروډکټ سورسینګ څنګه کوو او د دې سره سره به موږ دا ګورو چې موږ به څنګه اپلیټس خپل پروډکټ له هایر کوو او دین علاوه چې نور کوم ډېر زیات امپورټنت ټاپکس دي هغه موږ ډیسکس کوو. او زموږ د ټیک ټاک شاپ لپاره منټورشپ هم اویلیبل ده. کوم ملګری هغه جوائن کول غواړي تاسو زموږ په واتس اپ نمبر باندې کنټیکټ کولی شئ.